Alhamdulillahi Rabbil Alameen Wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen Wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajma'in Grand Ustano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Khaliki kainat Rabbi Zul Jalal Zubung Ustasu hamisha da para da lidal awridal wahil pakhpal bargah ki قبول مقبول فرمایه و رب ذو الجلال خالق کائنات زمو استاسو د لیدل او قتل دا ویل او عمل کول د تیرو گناهونو کفاره وګرځي او الله کریم د نیک اعمالو د قبلې دو ذریعہ وګرځي دوستان تاسو معلومه چې زمونږ خبرونه کې آغاز کې سناس پیغامات استاسو په جناب کې وړاندې کوو سا ایشو مخی تراشی اغی بانده ڈسکشن کو یاد استاسو میسیجونا والو تاسو کالز پاگی کی کوئی جیگوز چی رات لمنو مینس کے ماتا یو کال رالو نزوائی میں چو مغی بانده زلگ دو دری خبریو کمو بیا با کالز رازی او تاسو سرو بیا پاگی بانده کال بزری بانده خبری تری کو دارنگی میسیجونا مهم انشاءاللہ لزیز اخلو جی مسئلہ پختن دادا چی کچر یو خزا یو خزی تا خاوند پا داسی حال کی طلاق ورکی چی آغا خزا دا امید نوی نو یعنی معشومی پا خیٹا باندیوی نو دا خاوند طلاق غرزی گی او کنا زکر چی دا خو امید دا معشوم نو منگ داسی اوری دلی چی داسی طلاق نغرزی گی چی معشوم پا خیٹا باندیوی دا طلاق دا خاوند نغرزی گی دا مسئلی پختناو شوان ظاہران یم پا دے باندے چے مونگا دے اسلام نا سمرہ دا پورے لرے پاتیو عمل کی خواسم دیر زیاد لرے پاتیو خوچی کم اہم ضروری مسئلے مسائل بھی چے پاگے باندے پوہا دہر یو خاوند بحیثیت تا خاوند نا او دہر خزے پاگے مسائلو باندے پوہا بحیثیت یو مسلمان خزے دا فرض دی چکم حدیث پاک کے رازی چھے طلب العلم فریدت علی کل مسلم وفی روایت علی کل مسلمتین چھے پا ہر مسلمان خزا و سڑی باندے چکم علم دے دا فرض دے کم علم فرض دے ہر ہا علم فرض دے چھے روزمرہ جوند مسلمان دا کم مسائل سرا دا کم اخلاقیات سرا دا کم معاملات سرا دا کمو عبادات و سرا دا انسان مخام اختیار آزی دا اغی بارا کی علم حاصل اول دا فرض دی پا ہر مسلمان باندے دا طلاق پا مسائلو باندے خاوند لا علم فرض دے چی دے با پا اغا مسائلو باندے چی کم مسائل آسان و را پیخی گی اغا مسائلو باندے خاوند تا ضروری دا چی دا با خبر روی دارنگی خزی تا ہم پا دغی مسائلو باندی با خبرتیا پا کارده چی مالا کمو کمو خبرو باندی علم چی دا فرض دینو بارحال سوک ریڈے والا دا یغتا ریڈے پا مطابق باندی علم فرض زب دا سنگ خرسوم کمی طریقی باندی چا جنرل سٹور دی دا چا کپنی دا دا چا فیکٹری دا ہر سوک چی دا کم روزمرہ دیرے کی کم جون تی رئی دا دی متعلقہ چی سمرہ معاملاتی اخلاقیاتی عباداتی دا دے معلومات او علم حاصل اول دا شیرت پرنا کے دا پا ہر مسلمان باندے فرض دی نو دے وجہ نا دا مسائل چی دا فرض دی اس بعد شو پا لنڈا توگا باندے بزو ہے ما چی دا طلاق غرزی کنا غرزی گی چی معشوم پا خیٹا باندے بھی خاون خزل طلاق ورکی طلاقی غرزی کنا غرزی گی پا دے باندے خبرے کو دے کال نا بات السلام علیکم مالیکم سلام جی سو کم زینہ سوکو زینب پشاورنا زینب پشاور جی مفتی سے ماں منسٹری کے ایڈمیشن دے پر اشتہارا کرے وا دے ماں خوب قتلیو چے ماں بلیک برکا چولے وا وائٹ بورڈ میں قتلیو اور ریڈ فلاور میں قتلیو وائٹ بورڈ اور ریڈ فلاور دینا پس ایڈمیشن زمان اوشو اینا پس ماں اشتہارا اکڑا ما وائٹ ماسکو کا تو زما مرگرے واغے بلیک سوٹا چولو جی بے ما ایوہ دو رزا پری خودلا بجے دو رزا پاس ما بیاو اکڑست خرا خجی بے ما اوکا تلی چے زما مرگرے واغے بلیک برکے چولی جی
ما وا وایټ صدره چولی جی او ما په وخت باندې غټ د بلیک وختي جی خزیات جی او ما کتلې چې ما وخت کولاو کړی جی زما دا څو خو په نا کتلې په دای مریض خاجی سوش په استخاره دا وکا ما ایډمیشن نه پله وکړه بیا ایډمیشن جوړ شو نه پس نه وکړه خاجی مې بیا د واده لري زه پرې خوځله خاجی مې بیا وکړه خاجی ما زما فرند دا جی هغه یو بده ودنه شوې او ما کتلې و چې هغه مشوم ته فټ کړي جی بس همدام کتلې ٹھیک شو ٹھیک شو زینب زه تاسو ته جواب درکوم ها خجی نو اول به مسئله جواب تاسو ته وړاندې کما چې کم دا مسئله یاد ساتي طلاق او نسبت کچری اوکړې شي دیتا چې خزا نیز دی دا کلره دا که خاون په کم ملک اوسېږي پاغه کې دا خزا که کور نه بار دا که کور کې دنه نه دا که ماشوم امید دا او که امید نه دا که داسې حالت کې دا چې زنانه منځونه نه کوي په داسې حالت کې دا چې زنانه منځونه کوي په داسې حالت کې دا چې د مور په کور دا داسې حالت کې دا چې خاوند په کور دا په هر حال کې طلاق غورځيږي طلاق د دې سره تعلق نشته چې فلان کی سره نسبت وکړي دلته غورځيږي او دلته نه غورځيږي طلاق چې د خلین اعوذ بالله اوزی طلاق غورځيږي دا خزه په هر حالت کې وي نږدې وي کلری وي او که کور کې وي که بازار کې وي او که د خاوند کور کې وي که بازار کې وي کمل کی وی کبیرونی مول کی وی کماشم امید وی او کماشم امید نه وی کمانځه حالت کی وی ک باخیر د مانځه په هر حالت کی طلاق ورزیږي دا زمونږ د خلکو یو غلط تصور جوړ دی او دا مام بار بار اوریدلی د خلکو نه چې خلک دا وایي چې کله ماشوم باندې امیدوارې خزا نو په دې وخت کې طلاق نه ورزیږي طلاق بالکل ورزیږي په دې کې چرته دا دوکه کې نشي چې خاوندان اکثر په دې سوچ باندې طلاق ورکی چاسم دې کې طلاق ورزیګ نه را شوې یا روا ازم ماشوم امید دی او وې روا او طلاق قسم په دې حال کې ورزیګ نه یاد ساتي دا د سړو غلط تصور جوړ دی او د خزو غلط تصور جوړ دی په دې کې طلاق بالکل ورزیګ کا یو طلاق یو دو طلاق او کدرې طلاق نه طلاق د ماشوم سره هیڅ قسمه تعلق نشته البته چې کوم عیدت عیدت په حواله سره بیا فرق پکې راځي چې اغه کې درې میاشتې طلاق او عیدت او چې کله ماشوم په خېټه باندې نو عیدت بیا کله چې ماشوم پیدا شي که سباله طلاق نه بعد سباله پیدا شو او که طلاق نه بعد اته او نه میاشتې بعد پیدا شو د پیدایښ پورې به عیدت تیری بهرحال طلاق بالکل غورځيږي په دې کې هیڅ قسمه شک او شوب نشتا او نه کول پکې پکار دی او نه ځان د چا خبره چې ځان به خبره ساتل پکار دی الله کریم زموږ استاد ستا د دین په نصیب فرمای السلام علیکم ورحمت الله هلو السلام علیکم و علیکم السلام आवाज خو اې شنواری ښکاری بالکل مو کیږي وری بیمار څنګه چل आवाज ډیر خراب دی یره جی بس आवाज مې خراب دی داسې بیمار بیمار يم خو تاسو مينمو پروګرام تراکا ګراشما جی جی بالکل ما ته ملاو شو جی بس اصل کې داسې دا چې مخکې نم خلکو سره کمنټمنټ دی په 7 تاریخ باندې نو د دې د وجه نه کا جوړ شو ما در بشم کری ګیله بنه کې د دعا پروګرام بتو کې دعا پروګرام بتو کې کنه جی جی خیر ده که خوراک یو کنه کې خو دعا پروګرام چې صاحب مبارک دغه باندې وشي نو ډیر بخي ټول دوستانو ته مې ویری مې مفتی سي برازي ضرور برازي او بس ان شاء الله کوشش وکوم او قدر نه رلم ګیله بنه کې دعا خبر دعا دلر نم کی انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ پاک دو کیجیے بخیر سر ملاقات مزمل تھا مساکلین تھا پرویز صاحب تھا احتشام الحق صاحب تھا ٹھول تھا دعوت پر کو مجھے بس 7 تاریخ بس خیر تھا سر آ گئی ضرور
ان شاء الله ان شاء الله بس ډیر دعوتونه مکه داس نه شادي حال کې بیا زین وی بڑا زی غټ شادي حال په دې چې بس دعوت ته دا څنګه سم د دعا د غله خاجي خا خا بالکل ان شاء الله دعا وکړه الله برو سي اندر کړه بس ته پوز وکاو بس عزت من چې جی شنوار سے وستا سو اگی دا تو محبت ډیر ستاینه کو او دا غی ډیر زیاته مننه کو ډیر مهرباني ان شاء الله العزیز قسمت وی برابرې خو ان شاء الله سلام له ضرور درزو مون سره جی چې کوم مسائل راغلی هغه هم دی اغي طرف ته هم رازو اور باقی چې کوم غالبا ما چې کوم مسائل مسله واغه ما سر ته رسوله مزید کوم داسې نور مسل مسائل تاسو دغه پښتنه کوي تاسو مون سره رابطه کول شي مون سره سم میسج کې دا هم وایي چې مفتی صاحب زما پلار ډیر زیات بیمار دی اور مزغو بیمار دی وظیفه راکې او دعا ورته وکې پلار ته مې الله کریم د والد صاحب صحت ورکی وظیفه درکو مونږ سره اوسې السلام علیکم و رحمت الله ہلو السلام علیکم قاری صاحب وعلیکم السلام جی سو کم زینہ قاری صاحب طبیعت دکھا دے اللہ کرم دے جی مانا مرض خراب ہوتا قاری صاحب جی بالکل خدای دے صحت در کا بدزمان دا شکر دے زمان دا نظر زیاد کم شوے دے اخبی میں ڈیری زیادی خوگی رستا دے وہ جی پر آنا رکھی جی خا جی فرمان خبر ہے گے جی فرمان حجی صاحب گربر نہ خبر کم جی خا جی شکر دے شکر میم دے سر کو نظر میں ڈیری زیادہ کم شوے دے پی میں ڈیری زیادہ خوگی گی جی خود جماعت دا موٹر سیکل دا مرازم جی خجی خواہ نو موٹر سیکل خپلا چلے کا بس ہوگ دا بوزی نا خپلا چلو ہوں پا مزم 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 کلا کلا پیدا لار شما او دا ماخام مزل چلار شما بس با ماسوطان موزو کم بس بیا خوانا پیدا رازم جی خجی خواہ نور دا سخی جی بس ما ته دعا کینو دعا گانے کے کنے کی جی خدای دې دا مړه خکر زم بیمار ما ورت مېل کاری ته بم بیمار دې آو جی بس زګه جی تاسو دا بل مرګری اوس خبرې کولې جی نو تاسو ته ویل چې څنګه جی ولدا تم مړه خراب ده خبرې دې نه نگی کی جی جی بالکل آو بس تاسو جی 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 تاسو ما ته دعا کوي موږ به تاسو دعا غاره کوي ولی باندې کوم جی کاری سره زمون د بغیا دعا سره خپل کار نشه زه هر کل مسلمانانو له دعا کوم جی خجی ډیره مهرباني ډیره مهرباني فرمان صاحب تاسو له جواب در کوم سره په لائن باندې بل سوک دی السلام علیکم وعلیکم السلام کاری صاحب کیږي شکر جی سو کم زینا ښه خبر نشه خبر کوم ما پرونو مرنګ کړو جی آغا ستا سوال لمه کی بجلی لارا تر علا خبر کولی بس بجلی لارا بیا خجی آغا ما کور دا باری غیو دا موا کور دا پارا ما رین کریو خجی کور دا پارو پلاس رو زیمت خامن می دیر جگری لگیا دی کئی آغی دا پارا سا وزیفر علا را بیا خجی خپل کور دا پارا آغا کور اللہ پاک را علا را کی دسی وزیفر را کئی خجی ٹھیک شو شازیہ خوز تاسو جواب در کوم ٹھیک ته جی تاسو مو سره اوسې خجی دا خوراکه پختنه کړو چې والد سم دماغ بیمار دی دې د پاره رب انی مغلوب فانتصر دا آیت کریمه یوسل یویش زلی 121 بار مرتبه دا تاسو وای الله کریم مولا صحت ورکی اور بوبو باندې دعائے باندھے یا داسے تیلو باندھے جو سر مالش اور تک ہوئے پاغی باندھے ہم چوف کو رشی خجی دین علاوہ منسرا وائچ السلام علیکم مفتی صاحب ز ملائکہ دا مردان نیم مفتی صاحب زمونگ تاسو پرون ایس ایم ایس کرے او تاسو ایس ایم ایس او زمونگ دا ماما کور اغا مسئلہ وا تاسو وی جنے او جنے درنا پس وجہ پاتې کړی دا او بالکل ما تاسو بار تفصیلی خبرې کړې تاسو مې ز پڑھاوم وړې د می طرف ته زو او مزید تاسو نور څه خبرې کول واړې ان شاء الله د مینه بعد تاسو سره خبرې تر کول واړم چرته مزه مون سره اوسې واپس بیا راځو
دسانی زلی بیا هر کلی او سټډی مشی وایو پرون چکم خوراکه میسج کړو ملایک مردان نانو اغي وای چې زمون د ماما سره معاملات خراب شول او اغي خو خپل تفصیل بیان کړي خو زب خپل المهذب الفاظو کې زب وړاندې دی کم چې سمینس کې صدا سي اختلافات رالل چې اغا خپل پلار زمونږ نه اساره کا او جرګې مرګې پکې وشوي خو جی داسې ده چې ستاسو د الله پاک دا ضرور دا کور آباد کی او د دغه جینې تعلقات او د هر څه خوشحالي د الله پاک یو ځل بیا بحال فرمایي په پراپر طریقې سره اور مزید د اغوی والد صاحب د الله پاک په دغه رشتہ او په دغه خوشحالي باندې راضي کی بہرحال چکم وظائف میں تاسو پرون درکڑی ما وظائف کوئی ان شاء اللہ حلز نور دعا گانوں کے بتاسو یاد ساتو وائی جی سلام مفتی صاحب وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ زما خپخ اگی گی اور مال ادا سے وظیفہ راکے اور دعا رات ہم اوکے پیخور نا ریحان ترور خبر کم اللہ کریم دو خورک سر زمونگا ٹول صحت ور کی او دا سے کوئی چکم مخپتا سو خوگی گی پاغی باندھے دا دعا وای حدیث پاک کی ذکر دا چکم زی درد کئی پاغی باندھ بلاس کی دی او درے ذرے بوائے بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم او اغین بعد با دا دعا وکی اعوذ بعزت اللہ و قدرته من شر ما اجد او حاضره دا حدیث پاک کی دا دعا ذکر دا اعوذ بعزت اللہ و قدرته من شر ما اجد و حاضر دوڑ ملش و حاضر دا دعا با او زل وای او بسم اللہ بورتا مخ کے در زل وای کشر دا وظیفہ تاسو نوٹ کڑی وی او یہ سبا سحر پروگرام کے نوٹ کولے شی یا یوٹیوب نہ تاسو بیا تاسو زان سرا نوٹ کولے شی خوڑے رکھدا گنی آسان وظیفہ چ ہر چالا ور کما یا غنی یو یا مغنی یو ہر سبا ہر مخام سو سو مرتبہ خجی دا سی وائی چھ السلام علیکم مفتی سے مولانا سے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ زما یو سوال دے چھ ڈیجیٹل کرنسی بیٹ کوائن اور نور دا سے کوائن کاروبار کول سنگ دی حمزہ پی خبر نہ حمزہ ملگری اصل کی دا خبر ادا چھ بیٹ کوائن شو یا نور ڈیجیٹل کرنسیان شوے دا کرنسیانو حقیقت د شریعت پرنا کې داسې دی چې کم کوائنز یا کم کرنسیانې په کمو ځینو کې رجسٹرډ وي دا غي خلکو د پاره جایز دی رجسٹر مطلب دا چې هغه کرنسیانې مروج وي هغه کرنسیانو باندې خرید فروخت کیږي پر کرنسیانو باندې پابندی نه وي هغه کرنسیانې خلک ځان سره ساتي سباله په سودا کولی شي نغد او سره پرتی قرض کې ورکول شي وغیرہ وغیرہ چې دا په دې طریقې باندې د کمو کرنسیانو رجسٹریشن وشي نو بیا جایز دی خو کچره داسې وي چې په هوا کې کرنسیان دي پلان کې دا او ډنګلې دا او تی اخلا او زی اخلا موبایل تکې نو په خپل چې کم طریقې کار دی په هغه باندې اخلا او خرڅو او کرنسیانې مینس کې شتنه نه معروفی دي او نه رائج دي اور نہ پاکستانی خرید و فروخت کی گی اور نہ رجسٹر دی نو داس کرنسیان کا بیٹ کوائن دے او کنور کرنسیان دی دا بالکل ناروا دی ناجائز دی دے دی وجنا چې دا پدی باندې خرید و فروخت نکی دیتا هوائی کرنسی وای او په هوا کې سیز غستل او په هوا کې خرڅول چې شی وجود نوی نو دا بالکل ناروا دی د معدوم سیز بیا غستل خرڅول چې کم شی وجود نه لري موجود نه دی هغه والا ناروا دی السلام علیکم ورحمۃ اللہ نو پیسلے ولون داو کنا غزیرا لا کنا دا قیمت دا سب دی پر اتا دا کیوں دا خو زیرا لا راکی چا دا نزی لاند کڑے او جی دا غلی ور می مشر زٹی شو بس دومر خبر پوشم ٹھیک دا جی ها ز زان سرا نوٹ کوما
نو تاسو مونږ سره اوسې زه تاسو ته وظیفه درکوم. مونږ سره سداسې هم وایي چې السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. څنګه یې؟ الله کرم دی. مفتی صاحب زما ترور دا او هغه زخم دی او هغه د وجه نه ملا درد کوي او دارنګ نور هم دردونه دي او تکلیفونه دي. مهرباني وکړئ هغه د پاره وظیفه راکړئ سائمه د نوخار نه. هغه ته د سورت توبه آخري دو آیاتونه سورت توبه آخري دو آیاتونه تلاوت کوي. هر مونځ نه بعد درې ځلې پنځه ځلې تر یوله ځلې پورې د سورت توبه یولسمه سپاره کې آخر راځي او لسمه سپاره کې شروع کیږي. آخري دو آیاتونه د روزانه هر مونځ پسې درې ځلې یا پنځه ځلې یا یوله ځلې تلاوت کوي. الله کریم سره زمونږه د بدن دردونه او تکلیفونه بیماریانې اوچتې کړي. مونږ سره څوک دی؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام مفتی صاحب. څنګه؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. سو کم زینا زی اجازه خبرې کوم جی په خبر ما اجازه. او جی خجی سر جی زما سوال دا دی چې زه ډیر زیات په تعویزګرو په دمګرو په مفتیانو وګرځیدم د کار روزګار په سلسله کې کنه جی. خو چې چا تلاش وي دا تور جادو دی او د دې تور به داسې روزي لکه پیسې تاوان طوفان هم ډېر وکړو لکه چې چا نه کرس پیسې راوالو سر روزګار پرې روان کړو په هغه پیسو زه پوهیم نه شم. هغه پیسې منځ کې ختمې شي او قرضدار بیا چې کوم نن ټیم راشي نو دا هغه قرضدارو په هغه پیسو زه پوهینم چې هغه پیسې چېرته لاړې په هغه حساب نه پوهېږم. دوه درې کاره مې شروع کړو دټې ګاډو ماړو پراپرټیانو خو لکه روزګار مې داسې مستقل کېږي نه جی. ښه جی. او جی نو مفتیانو دمګرو درته سو ویل چې جادو دی دی دا وایي چې تور جادو دی سو کوئی د دې بداسي تور کو لکه پیسې والی او حساب کتاب چې کومه وظیفه راکی دا غره کی موږ پیسې دا خو با کې دا غم کوم او لکه سلار نه روزي سو کو روزګار راته یوم نه ملایوي جی. نه پردیش اثر کولې شو ما نه خپل چې روان کوم پیسې د قرضدار راوالم قرضدار شم پږي جی. ها جی. ها جی. ٹھیک ہے بس وظیفہ بد منگم در کو در لاؤ ہو پیسے ہوں بنگلم را کے کہنا نو دا بس نہ منگتا را لے گئے پیسے در جی تاس تو منگ درو جی نہ تاس فالو کو لگیو گورو لگیو جی او تاس تو در ما مخ کیم رنگ کڑو دا سے سمرگر ما تاس تو ویڈیو بیان کڑو ا تاس پہ پوشی وی نہ وئی. ہاں جی. ہاں ہاں. ہاں ٹھیک شو انشاء اللہ العزیز تاس لا جواب در کو ما اجازت بھائی تاس منگ سرو سے ٹھیک تا. خجی مونگ سرا دا ہم وائی چے السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. مردان سے ماریا ہوں اور میرے شوہر میری کوئی بات نہیں مانتا. نو بدا خبر خو استاسو یواز نہ دا دا مسئلہ ٹول و زنانہ ہوتا دا چے سڑو تو ہوا ہے چرز مونگا خزی خبریں نہ منی او چے خزو تو ہوا ہے چے مونگ خاوندان خبریں نہ منی. اس پتہ نہ لگی چې دا خزی په غلطه دی او که خاوندان په غلطه دی. خو ماریا خور دا مسئله صرف یوازې دستانه ده چې ستا خاوند خبره نه مني. یو خاوند هم د خزی خبره نه مني او نه ښځه د خاوند خبره مني. خجی اور پیٹ پیچھے میرے بارے میں ہر کسی سے باتیں کرتا ہے اور خجی الزامات. ٹھیک تو جی بس دا خو غلط خبره ده. دا خو سو کی ایک سو بیس فیصد غلط خبر ادا زکہ چھ خزا دا خاون لباس تھے اور چھ خاون د خز پسی خبریں کہی او نور خلق و تسپ کے سپورے وائی نو دا خو پخ پل لباس باندھے داغ لگول دی او یا خزا خپل خاون نور خز و تسپک یا دی چھ دا سے دے او دا سے دے او دا سے دے دا خاون خز د پارا لباس تھے دا خزا حقیقت کے خپل لباس باندھے داغونه لگئی نو دا خو سو فیصد غلط ادا کا سو خزا دا سی چھ خاون پسی خبریں کہی یا خاوند د خزی پسې دا خو سو فیصد غلط ده. باقی پاتې شو خبره نه منی نو دا یوم جانبینو نه دا کیسه ورانه ده. بہرحال بیا یو وظیفه در کوم در. السلام علیکم. وعلیکم السلام. پرویز صاحب څنګه جی؟ خیر دی الله فضل لستاسو دعا ده. بس اے شنواری صاحب خو دعوت در کو در لاده اتوار پر ورځ باندې بس کو ورزیو کنه. ها جی. ها جی. هغه پته ورولېږي هم دا ګورو. ها جی. ها څنګه تاسو وي کوشش پکو ان شاء الله. جی جی ان شاء الله. خجی سوال وغواړي پرویز صاحب. ها یو هو تاسو زما د سوال جواب کر زاری ہے. اخ ما تاسو جواب در کړی دی. نه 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 اخ بیا تاسو پرسنل. خجی تیز دغه کی ما تاسو نه تاسو کړو د خزی خاوند حقوق متعلق.
جی بس آغا ما آغی جواب مناسب ہونا کرنے اوزا کا بور تیر شو ہم ہاں در ٹک شوا بس مناسب نہ کرنے ہیں بس ٹک در جی ہاں بل سوامی دا دے چھے پا انسان باندے چھے کم تکلیفات رازی جی نو داویلی ہی چھے خخل کو دا پارا دا امتحان دے اور دا گناہگار دا پارا دا دا اللہ غصہ و غضب دے جی دے باندے لگ دا غوا چوے جی اور بل سوامی دا دے چھے دا الا الانسان احسن تقویم جی انسان احسن تقویم جوڑ کرے دے جی نو دیکھے دا دے چھے بعض انسانان چھے کم دی اگی پیدائشی معذوری پکے قسم قسم نقصوں نہیں پکے دغی نو دغی پیسنگ احسن تقویم پا زمرہ کے راضی جی دے لگ وضاحت ہوتے بالکل جی بل سوال کو لے شما آو بالکل جی اجازت دے دے نمخ کے پرسنل سوال لے چھتا جی. سو جنیدی سم مطلب دے او دا لقب تا سو ولے استعمال ہوئے خجی خواہ او دا دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم چکم دے اگا خود عیسائی دین نا پس راغلے ہو جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم با چکل اگی باندے پیغمبری شو نوا نو اگی بوز بسنگ ادا کو کم طریقہ باندھے نبی علیہ السلام مبارک جی جی دے جواب ٹھیک تھے جی زتا صلاح ٹولو جواب نہ درکوما نمبر پہ نمبر باندھے اور موسرا چونکہ دمے وقت شوئے دے پروڈیوسر سے وہی چاول بد دم واخ لے اور تمام عورت دمشی اور بیا بپ جوابات و باندھے راش وڑے دمے طرف تجو شرط بزے نہ واپس پیار دوستان ذریعہ بیا ہر کلے اور سریم شو منصر چکم کالز راغلی دی داخی سوالات و جوابات طرف ترازو خواہ نہ اڑان دیو بل کالر پہ انتظار باندھے السلام علیکم ورحمۃ اللہ ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ سنگے مفتی صاحب شکر الحمد للہ سو کم زینا پروین پشاور پروین جی جی تیرا جمعہ تاس پروگرام اچھے والے اللہ تو دی جنہی میرے لئے قوادو پو پارا کی جی ہاں نو جمعہ می پروگرام کو تو آئی چی مفتی شد کی نا سو جنہی جنہی کئی پختنو کی چا لف میرے جنہ اس پہ جی نو دی بارا کی جی خجی سویل غواڑے خجی اللہ خو پتہ نہ چھ خندا ور اللہ یا پ خپل دی خبرو باندے استر گن اوخ کرا لے خو سو وقفر اللہ د خندا یا د جڑا د وج نہ بار ال خرکے پروین مون سر یوزل بیا ہم رابطہ ساتلے شی اور اللہ پاک د رحم فرمائی زینب وای چی ایڈمیشن د پارا ما استخاری کڑی وی دا ټول خوبونه جتا سو کم لی دلی دی اور نفل استخارہ مو کڑی دا د ایڈمیشن کولو طرف ته اشارہ چ بالکل تاسو دا ایڈمیشن کولے شے او خا خبر ہے جی تاسو ایڈمیشن کرے دے اے شنواری صاحب انشاء اللہ العزیز کا موقع ملاقات بکو ہو دین علاوہ فرمان پہ خبر نوائی شوگر دا وجنا دسترگو نظر لاڑو بیا منست تکلیف باندھ زم اوخ پہ مت دردی گی اللہ کریم دا کامل عاجل مستمر ہمیشہ دا پارا کامل صحت نصیب فرمائی تاسو یا مؤمنو یا سلامو یا مؤمنو یا سلامو وظیفہ کوے روزانہ درے سو زلے یا مؤمنو یا سلامو او یا ہر منس پسے تاسو سو سو بار وائے او تاسو بھی ما خام لاٹ شما نو ما خستن جمی تم جمعات کی سارے گم تکلیف دے بار بار نشم تلرات لے نو آغی دوران کے یا مؤمنو یا سلامو وظیفہ پا کسرت باندے کوا زان باندے چف کوا اوبا پا دمولے شی او سکلے شی السلام علیکم ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا مفتی صاحب خبر کون نچار سا زینا سو کو
فرهاد جان. فرهاد جی سر جی مفتی صاحب زما یو نصیر نو هغه مونږ نوم کور کې خوده عفان عفان او چې خدا زما خوښ نه دی نو زه یم چې موږ ولې ثناءالله نوم کړې د حکور والا وایي چې نه عفان زموږ خوښ دی نو زه یم چې دا به څنګه وي نو بس په لانجه باندې خو زه ځان نه شم اړولی خو مشوره سره وکړې ستاسو نری غواړو چې اګدې کې کوم یو نوم ښه دی جی دواړه ښه نومونه دي جی دواړه ښه نومونه دي او که ثناء الله نوم باندې د سر راضي شول نو ډېره ښه ده جی او جی او مفتي صاحب بل دی نو د هغه کلیم الله نوم دی خو زه یم که مونږ ورته موسی کلیم الله وایم دی که خو بس ګناهني نو ګناه خو پکې نشته خبره پکې نشته خو کلیم الله یا موسی نوم پکې یا کلیم الله نوم پکې دی او که موسی کلیم الله شي هم نو د برکت په نیت باندې کې خدای شي نور موسی کلیم الله حضرت سیدنا موسی علیه السلام ٹھیک ده جی خاجی دین علاوه مونږ سره شازیه خورم وایي چې پرون رابطه شوی وه کور دپاره خو مونږ بجلی لاړه ما عرض کړی و چې آیت الکرسی تلاوت کوئ 313 مرتبه جمعې په ورځ باندې او که ډیلی کولی شئ نو لا ښه خبره ده اور دین علاوه ماخوستن مونږ نه بعد دوه رکعته نفل کوئ او یا عظیم و یا کبیر و یا عظیم و یا کبیر و درې سوه دیارلس ځلې یا 1500 کرتا وایې ماخوستن مونږ نه بعد دوه رکعته نفل یا عظیم و یا کبیر و 1500 ځلې حافظ مور هم وایي چې لیوره مونږ په ځمکه باندې قبضه چولې دا نه راکوي د دې دپاره هم عمده وظیفه کوئ ماخوستن مونږ نه بعد دوه رکعته نفل او بیا درې سوه دیارلس یا 1500 کرتا موقع موقع ټایم ته ګورې چې وي در سره 1500 کرتا وایې یا عظیمو یا کبیرو یا کبیرو یا عظیمو دواړه ویلی شي ایجاز پې خبر نه وایي چې ډېر دمونه او وظیفې او منځونه او ذکرونه خو خلک وایي تا باندې جادو شوی ځکه کار روزګار ټپ ولاړ دی او کار بار نه برابرېږي خبره ایجاز بهیي داسې ده چې دنیا کې ټولو دنیا کې کار ولاړ دی او کافران خو سره جادو منی نه نو د بعضې کافرانو کاروبار چې ولاړ نو خامخا هغوی باندې چا جادو کړی یه کار نه برابرېږي هغوی باندې چا جادو کړی یا مثال طور پر چاینا دی چاینا خو هغوی خو سره هډو مذهب هم نشته ډېر داسې خلک دي چې هغوی کاروبار وران دی ویجاړ دی نو اوس به مونږ څه وایو چې چاینا کې څوک جادوګران ناست دي که څنګه چې هغې د وجې نه کار ولاړ دی دا تصور دا کانسیپټ ختمول په کار دی معاشره کې ضرور جادو شته بد نظر هم شته سیزون نه وجود نه څوک انکار نشي کولی خو لیکن که چېرته څه انسان را بند شي نو د دې کلم دا مطلب نه دی چې یا به دې کې به جادو شوی وي یا به څه شوی وي نور که چېرې جادو وجه وی خو تاسو ووی چې ډېر مفتیان الله او تعویزګر الله لاړم خو که جادو وجه وی نو دا جادو اوس ختم وی که نه لہذا د خدای پاک امتحان هم کېدی شي لکه څنګه وروسته زه جواب ورکوم ملګري لا پرویز صاحب لا نو امتحان هم کېدی شي بعضې اوقات د ګناهونو زورن هم کېدی شي بعضې اوقات انسان خپل ماضي باندې لږ سوچ وکړي معنی کمی غلطیانې کې شوي دي په هغې باندې هم سوچ و فکر کول ضروری وي بهرحال تاسو وظیفه کوئ لا حول ولا قوت الا بالله 1500 ځلې تاسو په غور فکر سوچ او په توجه باندې دا وظیفه کوئ 1500 کرته لا حول ولا قوت الا بالله نه قوت شته او نه تبدیلی شته مگر هر څه چې دي دا د خدای پاک په قدرت کې دي د خدای پاک په اختیار کې دي دا وظیفه تاسو کوئ پرویز صاحب یو خبره خو دا وکړه چې کله تکلیفات راشي نو نیکانو دپاره امتحان وي ګناهګارو دپاره عذاب وي دا خبره څومره ځای پورې درسته دا خبره زه به دا ووایم لکه څنګه علما لیکي چې انسان باندې تکلیف راشي او د دغې تکلیف د راتلو نه بعد د الله پاک ته نورم متوجه شو ذکر اسکار وظیفې نفلونه نورم شروع کړل که هغه نیک دی او که بد دی او دا د دغې تکلیف راتلو نه بعد الله پاک ته متوجه شو نو دا امتحان دی که هغه الله پاک نیک بنده دی او که هغه ګناهګار دی
خودغ مصیبت چې الله پاک ته ورنږدې کو دا امتحان دی نو هر یو جهت بکتل کیږي کا نیک دی او کا گنانگار دی او تکلیف نه بعد خدای پاک ته متوجه شو امتحان دی او کا خدای پاک د عبادت نه لری شو د هر چا د پار عذاب ده دا یو معیار دی د پار دوستانو انشاء الله عزیز د پرویز سے پا باقی سوالاتو باندې چونکه وخت مون سره ختم دی جوابات باندې به سبا خبره طریقو او مون سره فرهاد رور هم خبره طریقو اغه سره سبا خبره طریقو اغه وخت پر اجازه غواړو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ